دا ورو سوال کړی دی چې زه مسافریم د کار د پاره راوته ما خزه زما زما په کور کې وا به زما او دغې په منځ کې څه اختلاف راغی ما ته په موبایل باندې میسیج لیږلی نو یو پیر غوسه شوم په دې میسیج کې مې قسم وخوړ او دا مې ته ووایي چې زما د پلار په سر مې دې قسم وي تا زه وشرمولم زما د کور والو په مخ کې نو ستا قصه به زه اوس ختموم ته سبا ګوره ستا قصه به زه اوس ختموم ته سبا ګوره دا مسلې موږ له ډېرې راځي او غټه جاخه دې موبایل جوړه کړې ده غټه جاخه دې جوړ کړې بیا چې موږ له راشي کنه د اکثر چې دې مسلو کې راځي نو زه به پوه شم چې ډېر پکې دسې په نورو مسلو کې مې نه مني خو دې کې مې راځي خوار بس وي دغه قرآن او حدیث نو چې بله مسله کې ته قرآن او حدیث وکړې بیا به ومني نو بس بیا غریب ګډوډ شي خیر موږ زموږ ذمهوري جواب ورکوو اوس دی روح خپلې ښځې ته په میسیج کې څه ویلي تا زه شرمولی یمه زما دې د پلار په سر قسمی ستا زه قیصه ختموم ته سبا ګوره صحیح شو دا یو میسیج ده کړی دی دوه ورځې بعد مې ورته میسیج وکړو ما ورته وایي چې چابي لاړه پلار کړه جګړه وشوه هغه لاړه پلار کړه یا هغه مخکې نه پلار کړه تلی ده دې د غوسه ورته په دې دی چې ښځه بغیر اجازت نه خپل پلار کړه تلی دی ورته غوسه دی وي تا زه وشرمولم دوه ورځې بعد یې ورته بیا میسیج کړی دی چې چابي د کمرې راولېږه د کمرې چابي راولېږه چې ستا سامان تاله واپس دروړي د کمرې چابي راولېږه چې ستا سامان تاله واپس دروړي ځکه چې ما قسم خوړلی چې ته به دویم پیر دې کمرې له نه راځي ځکه چې ما قسم خوړلی دی لکه دسې کې ده قسم الفاظ نه یاده کړي خو ما قسم خوړلی دی چې ته به دې کمرې له نه راځي او ما قسم نه دی خوړلی ما قسم کړی یم نو خو دې ښځې ته مې داسې ووایي سوال اوس دا دی چې زما د طلاق اوسه اراده مې اراده نه وه خو غوسه شی وم وایي دولس ورځې بعد مې ورته بیا ټلیفون وکړو ملګرو پوه کړم چې ته په غلطه وي بیا مې د هغې سره خبرې مې شروع کړې او دا مې ورته هم ووایي چې بس عذر راله قبول کړه چې زما وه د اولنی میسیج چې ما لیږلی دی دا طلاق دی او که نه او کم طلاق دی او دی دوی میسیج کې دا قسم دی له اعتبار شتي او که نه نو څو مسلې دي دوه مسلې دي الجواب اول دا خبره یاده کی مسلمان له پکار ده چې د خپلې ژبې حفاظت وکړي وروسته بیا ګرځي را ګرځي یو ځای ته ځي او بل ځای ته ځي دا چې داسې وشو دا چې دغه که د چېرته د اولې ورځې نه خپل ځان په کنټرول کې ساتلی او خپله ژبه نو دا جاخې به نه جوړېږي الله په قرآن کې وقل لعبادي یقول التي هي احسن زما دې بندگانو ته ووایه چې خبرې په ښایسته طریقې سره کوي خصوصا د ښځې سره د ښځې او د خاوند په منځ کې خبرې په ښایسته طریقو سره پکار دي ولې ځکه چې دوی د یو بل سره ژوند تېری وګت د یو بل سره به ګزاره کوي ښایسته خبرې به کوي او بیا دې رور چې دا کار کړی دی چې خپله غلطي منلې ده دا هم ښه کار کړی دی دا د عزتمن انسان کار دی چې دی خطا شي نو د خپلې غلطۍ څه کوي اعتراف کوي اگر که د خزی په مخ کې وای خزی ته وای زه په خطا وم زه په غلط وم دې سره د چا قدر کمیږي نه بلکې دې سره عزت ښه ډیریږي اولنی کار یا اولنی خبره خو زه دې رور ته دا کومه یا په اولنی پسې دویمه اولنی خو دغه نصیحت دویمه خبره دا ده چې د الله د نوم نه علاوه د چا په سر قسم خوړه یا د یو مخلوق په نوم دا شرک دی دې رور چې دې ښځې ته دا ویلي چې زما د پلار په سر قسمی دا کار د ناروا کړی دی حدیث کې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم امام ابو داود امام ترمذی راوړی من حلف بغیر الله فقد کفر و شرک چا چې د الله د نوم نه علاوه په بل چا قسم وخوړو د کفر وکړو یی شرک وکړو نو دا کار خو د ناروا دی درېمه خبره هغه دا ده د چې دې خپلې ښځې ته دا ویلي دي چې تا زه د کور والا په مخ کې وشرمولم ته لاړې بې اجازه ته نو صبر زستا قیصه ختموم سبب تا ته پته ولګي دا طلاق نه دی دا طلاق نه شمارل کیږي بلکې دا وعده د په طلاق سره
وعده ده طلاق سره يعني يرول دي چه زبا طلاق در كوما ولا ورکلی ندی او دیسی دیر خلق زمان نتپوس که راشی ما خزتو زبا گره طلاق در کم دا با طلاق شیو کنا یو وعده کولی چه زبا طلاق در کوم یره پا دیوانده او یو طلاق ورکول دی نو دیرور چرا کم خبره کرده چه ستا بز قیسه ختمه کم سباب ده تپته ولگی دا طلاق نشماره لکی جی بل خبر سلورما ده چه پا دی دوی میسیج کسی ویدی ما قسم خوڑلے چی تب دی کور تا نرازی نوی دی قسم پا بارکی دا دل اعتبار شدی کنی نا دل اعتبار نیشتی دا دروغ ویلی دی دا دروغ ویلی دروغ ونو توبو باسی زکی چی اگوی ما قسم ندے خوڑلے نو چی قسم دی ندے خوڑلے تاو خزی تاوی چی ما قسم خوڑلے دا دی خزی تاوی دروغ دیوی و دروغ گناہ دا دروغ گناہ دا نو پا دی سر دیس شو گناہگار شو پکار دا چی توبو باسی او اللہ تا رجوع کی